زه د خور سره پروت زه به د ښځې له درځم او تصویران به درنه وباسم اټک د پل د لاندې وګوره 50 ځل مې درنه پرتوګ ویستلی محمد رحیم کلامي ما ته رالیږلی چې سرحاتن پکې د خور مور کنځل کوي دویم زمونږ په بغض کې دومره حد ته تللی چې د باطلو خبرې دې هم بیا پوره نه دي رانقل کړي مثال په طور دی څه وایي وایي یاره وایي مفتي ندیم وایي چې زه د خور سره پروت وم انا لله و انا قسم بالله که د الفاظ ما ویلی چې د خور سره پروت وم که دا شیخ محمد الله ما ته وښیي چې یاره ما د الفاظ ویلي دا زما الفاظ زما وایس ما خو چې زه د خور سره پروت وم زه به لاړ شم د پیرګوهر صاحب په لاس باندې به زه بیعت وکړم د دې نه بله غټه خبره نشته او که ما نه ویلي او دا شیخ دروغ وایي بیا هغې ته وایم لعنت الله علی الکاذبین په ځان باندې دغه د لعنت تسبیح وایه او هسې هم ملون ګرځېدلی په د خبرو سره دویم نمبر بیا په ما پسې دی وایي یاره وایي دی ویلی زه به د ښځې له درځم او تصویران به درنه وباسم نو بیا پسې دې تبصره کوي وایي د چا کور ته ورتلل او بربند تصویران ترې اخیستل نو که زما الفاظو کې چېرته دا و چې زه د کور درځم او د خور مور نه د بربند تصویران اخلم خو بیا شکه ټوکن نه و شیخ صاحب یو ځل بیا په ځان باندې وظیفه وکړه لعنت الله علی الکاذبین که دا شیخ الحدیثان دغسې شي ګر همیم مکتب و همیم الله شیخ سعدي رحم الله جړا کړې وه که دغسې ملایان طالبان کینی نو دا بیا د قیامت علامه د قیامت به راځي ستا غوندې خلک هم شیخ الحدیثان شو اصل کې خبره دا وه دا شیخ عزت الله په وابیانو کې تاسو به کتلی وي چې انتهایی بده خوله خوځوي حتی چې په دغه ورځو کې د شیخ رحم الله شهید نور الله مرقد هغه ورسره خبرې شوي دي او کم الفاظ دي هغه تاسو په دغه کې اورېدلي دي په دا میډیا کې سړی دغه څومره مجبوره شي چې دغومره بده خوله خوځوي او دې خبیث به زمونږ یو کس ته دمکي ورکول چې کور تر پسې در ننوځم کور ته درځم بیا ما هغه ته پر رد عمل په جواب کې وویله چې ته خو زما هغې ته نشې راتلی او انشاءالله زه به درځم زه به د مور تصویر دې دنیا ته ورښایم د ښځې تصویر به دې ورښایم او بیا مونږ کړي مو ما کسان ور ولېږل د دې نم د مور ویډیو هم شوې وه د شیخ عزت الله چې مور یې ویلی دا خنزیر دی بیا مونږ هغه ویډیو کې نوره خو هم شیر کړله خو د مور ویډیو مور شیر نه کړله ځکه مونږ چې د دې ناسې غلط تاثر خورېږي نو اصل خبره هم دغسې وه دغومره غلط بیاني مه کوه ته ځان ته شیخ ویله مسلمان یې او دغسې خبرې کې الله له به ته څه جواب ورکړې زما خو ذهن ته نه اخلي څلورم نمبر کې دی وایي مفتي ندیم ورته ویلی دي هغه ما طرف ته اشاره کوي دغه پېښور مناظر چې دی ورته مناظر اسلام وایي ده ویلی دي چې د اټک د پل د لاندې وګوره 50 ځل مې درنه پرتوګ ویستلی زه وایم که دا زما الفاظ یو دا شیخ یې ما ته وښیي نو زه به بیا ورشم د دوی د پیر صاحب په لاس باندې بیعت وکړم توبه به وباسم او که دا الفاظ ما نه ویلي نو د حدیثو کتاب ته ناست یو ځل بیا په ځان لعنت ووایه د قرآني لعنت مستاق او دغه لعنت در باندې ملعونه ورېږي شرم حیا خو در پکې نشته بیا وایو یو سړی په زنا او لیواتت اقرار کوي ما یادوي اصل خبره دا وه په دې پنجپیریانو کې یو مفتي توصیف صاحب هغې ډېره خرابه خوله استعمالوله د دې یو درس والا کلیپ راغی په هغې کې مونږ نه مخاطب کړي وو زمونږ دیوبندیان یې مخاطب کړي وایي ستاسو هغه پرتوګونه تر اوسه پورې ونو ته ځوړند دي د هغه هم کنځل نه مراد خو تعبیر یې دغسې کړی و چې تعبیر یې انتهایي سخت و ما ورله جواب ورکو ما ورته ویل اول دې د خپلو پنجپیرانو پرتوګونه وګوره تر اوسه پورې د 50 نه زیات هغلته راټک د پل د لاندې پراته دي او دې شیخ پکې بیا څه میلاو کړله و یاره ده په مناظره کې ویله چې ما ستاسو کسان د دغه نه لاندې کړي لعنت الله علی الکاذبین چې ما دې دروغ ویل الله دې در سره دې حساب وکړي دا کم طالبان چې در سره زما امید دی دې کې به الله دغسې راپاسې انشاءالله د ګریوان مرۍ نه به دې ونیسي او د ابوجهل په شانتې به دې مردار کړي چې خبیث حدیثو کتاب ته ناستې دروغ وی ملعونه شرم او حیا خو هم څه شی چې په چا کې وي نو دا خبره ما دغسې الفاظ ویلي او په رد عمل کې مې ویلي زما دته چلنج دی د الفاظ ته دغسې وښیه څنګه چې تا ویلي دویم نمبر زمونږ مراد هم د دغې نه دا نه و چې غلط الفاظ هم ویله دغه استعارې او مجازات کم از کم دا څیزونه خو ته پېژنې که نه هغه دا ویلو چې ستاسو پرتوګونه ونو ته ځوړند دي یعنې ستاسو شکستونه ښکاره دي ما ورته ویلو مې د 50 نه زیات هغه زمونږ خلک وایي یاره دا ټک د پل د لاندې دغه شی یاره پلان کې مونږ چې کوم والی دی دا ټک د پل د لاندې نسوار خرڅي یا د پرتوګونو لفظ استعمال کړی نو ما ورته جواب ورکړو چې ستاسو پرتوګونه تر اوسه پورې دا ټک د پل د لاندې مطلب دا ستاسو د شکستونو ټوله دنیا خو تر اوسه پورې تماشا کوي ته څنګه دا خبرې کوې بیا په اخره کې دی
وایي که مراد ترې نه توهین شي نو بیا هم کنځلې شوي او کنځلمار سړی فاسق وي نو بیا کنځلمار چې د مناظر اسلام څنګه کېدی شي څوک خپل مقتدا څنګه جوړو نو زه تا ته وایم چې ستا په شان کذاب شیخ الحدیث څنګه کېدی شي په اهل حقو باندې تهمتونه لګولونکي عالم څنګه جوړېدی شي بیا په یو اداره کې څنګه کېدی شي زه دته وایم چې اول خو ما کنځلې نه دي کړی د هغه په رد عمل کې ما سخت الفاظ استعمال کړي دي پنجپیرانو ته دومره تکلیف نه وشوی څومره چې تا ته وشو او الله دې دغسې په تکلیف کې ساته دا د حسد اور دی دا نه مړ کېږي انشاءالله سوځي قبر کې به هم پرې سوځي دویم نمبر ځکه تا ته دا پیر صاحب ډېر محترم دی مشر سړی دی محترم دی زه نه غواړم او د پیر صاحب دغه وایس د ده سره چې اوسېږي په هغه ورځو کې محمد رحیم کلامي ما ته رالیږلی چې سرحتن پکې د خور مور کنځل کوي نو بیا هغه ته خو ته مناظر اسلام مې په هغه پسې خو د کلیپ ونه کړو خو بهرله زه نه غواړم چې هغه څیزونه شیر کړم کنې ما کولی شو چې په دې کې درته به هغه وایس در شیر کړم خو بده خبره ده زه نه غواړم چې د پیر صاحب توهین وکړم یا د هغې سپکاوی وکړم درېیم نمبر زه تا ته دا وایم چې ډاغی شیخ صاحب خو به نه یې که نه فردوس باباجي دي دا ټول چې مناظرې کړې وي دغسې خبرې درته در وښیم یقین وکړه چې ته به د هغې نه څه تعبیر خو بهرحال توهین کېږي اغیار د هغې نه غلط مطلب اخلي نه غواړم چې هغه مخې در خو بهرحال یو ځل بیا مې دی یو شیخ دی که څه شی دی د مخکې م کلیپ وکړو په هغې زمونږ او د پیر صاحب په منځ کې خفګان جوړ شو بیا پیر صاحب ما نه ګیله کړې وه چې یاره ما ته به دې ویلې وې که ما نه وې کړې بیا به تا کړې وې پوسټ به دې کړی وې ما دا ځل چې کله د کلیپونو شروع شو ما تقریبا د 500 پیرونه زیات پیر صاحب ته په وټسپ کې میسیج وکړو یو ځل مې ورته کالم وکړو پیر صاحب ویل زه ورته وایم ما سره وټسپ اوس هم را سره دی اخر کې ما ته پیر صاحب ویل چې یاره هغه مشر استاد دی د مدرسې او زما خبره نه مني ما ورته درې څلور پیرې وم ویله چې د کلیپونه هم ډیلیټ که دا وکړه خو یې نه کړله نو پس ما ورته ویله خو بیا مونږ نه هم ګیله مه کوه ځکه مونږ خو بهرحال ما مخکې مزید څه وایم نه خو بیا هم پیر صاحب دې ته وایم هغه خلکو ته وایم چې کله هم همیشه دې پهل وکړي لګیایي دغسې تهمتونو ته هم راشي مونږ خپل صرف وضاحت وکړو که مونږ شروع وکړو قسم دی بعضو خبرو مونږ څه نه شو ویلی بعضې زموږ خپل ملګري موږ ته تاسو زیاتی کوئ تیزي کوئ مشران دي نو دا اوس مشران شو چې دا څه وایي بله ورځ د پیر صاحب یو کلیپ راغی دا د علم الکلام په درسونو کې د امکان کذب په نوم عموم قدرت باری تعالی چې ورته مونږ وایي په هغې کې صراحتن د بریلیانو موقف راواغستو په کومه مسله چې شیخ الهند رحم الله کتاب لیکلی دی په کومه مسله چې مولانا خلیل احمد سهارنپوري صاحب لیکل کړي دي امام اهل سنت شیخ ضربخان صفدر صاحب کې د علماء دیوبند موقف دی هغې راواغستو بریانو طرف ته ترجیح ورلله زموږ علماء دیوبند مسله کې هلته باطل کړو خو مونږ څه نه وایو که مونږ څه وایو وایي یاره بس بادب بګې نشته زه هغه منافقانو ته مې چې په دې وخت کې خپلې خولې کلاو کوي بس دې وخت کې لږ پوسټ وکړئ زه دې وخت کې لږ نصیحت وکړئ بهرحال هغه شعر دی که نه هم آه بھی کرتی ہے تو ہو جاتی ہے بدنام وہ قتل بھی کرتی ہے تو چرچا نہیں ہوتا زمونږ په حسد کې تنظیم جوړ کړو ونه چلېدو بې شروع وکړل ختم یې کړو خپله یاره مناظرې حرام دي نو ته ورته شل پیرې حرام ووایسته یقین وکړه خپل شاګرد یې نه مني خپل بچی دې نه مني په دې کې هغه خو نور سخت الفاظ استعمال کړم به هغې به خفه شي بس دغومره پوره ده خپل شاګرد یې هم دې کې نه مني بهرحال بیا د حسد د وجې نه لګې مونږ ته پته مناظرې حلالې دي یا حرامې دي هغې سره ما هېڅ کار نشته نه تا نه مونږ دسخط اخلو نه تا نه مونږ فتوا اخلو نه ته څه شی چې ستا نه فتوې واخلو خو بهرحال زما په ذات په حوالې سره د غلط بیاني کړې وه باطلو چلول ما د هغې وضاحت وکړو الله دې وکړي چې دغه خبرې در باندې ښې ولګي لږ انسان در نه جوړ شي او خپل طالبانو ته نور درسونه وکړي دې بکواساتو نه قلار شي الله دې وکړي چې دغسې خلک زمونږ په لاره کې هغه د منافقانو کردار ادا کوي چې د مسلمانانو د هغې نه خبردار شي که مزید د دې نه پس څه خبرې راغلې بیا به مونږ مجبوره یو چې بیا مونږ اینډ کا جواب پتر سے دینا جانتے ہے الله دې وکړي چې په دې سره د دماغ سر له راشي او نور په انسانیت په دایره کې اوسي که نور بکواسات ونه کړي ورنه آینده به مونږ دغسې شرافت جبه درته مزید نه اختیارو انداز هم درته سختېږي جزاکم الله خیر